السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول رک روغ اوسئ. یو ځل بیا هم د نوې موضوع سره ستاسې په خدمت کې یم. څنګه کولی شو ځان ته یو کسټم لینک جوړ کړو. که تاسو کتلي وي بعضې لینکونه چې زه نشروم نو هغه ما خپله کسټم کړی یعنې ډیزاین کړی وي هغسې نه وي لکه څنګه چې موږ سره موجود وي. مثال که تاسې غواړئ د خپل یوټیوب چینل لینک شیر کړئ او نه غواړئ چې هغه اوږد چې کوم لینک وي هغه راشي د هغه په ځای وړوکی او ساده لینک راشي نو بیا تاسو کولی شئ چې دغه لینک په خپل زړه سره ډیزاین کړئ او جوړ کړئ او هغه نور څه شیر کړئ. د بیټلي په نوم باندې موږ سره یو سایټ دی چې موږ ته دغه سهولت راکړي چې موږ کولی شو خپل لینکونه هلته کسټم سیستم سره برابر کړو او جوړ کړو. د دې دوه بخشونه دي چې یو موږ سره پیسو والا دی او بل موږ سره فری دی. کوم کارونه چې موږ کول غواړو هغه موږ کولی شو په فری کې هم ترسره کړو، د هغه لپاره ضرورت نشته چې موږ پیسې ورکړو. نو نن زه پر همدغه موضوع باندې کار کوو. که تاسو چینل نوي سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کاږئ، کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین ګورئ. زما د ویډیوګانو لینکونه له خپلو ملګرو سره شیر کوئ تر څو زما چینل هم پرمختګ وکړي او ملګري له دغه درسونو او معلوماتو څخه برخمن شي. نو زه او پر دغې موضوع باندې کار کوو. نو زه کمپیوټر ته راغلم. کمپیوټر کې به تاسې راشئ، خپل براوزر به خلاص کړئ چې هر ډول براوزر تاسو سره انسټال وي، که هغه فایرفاکس وي که موزیلا وي. موزیلا او فایرفاکس تقریبا دواړه یو دي. فایرفاکس وي، اوپیرا وي او که کروم وي، مطلب چې هر براوزر تاسو سره وي فرق نه کوي. را به شئ او دلته به ورته ولیکئ بیټلي، لکه څنګه چې تاسو ګورئ ما مخکې سرچ کړی دی، کار مې ځینې اخیستی نو ډایرکټ یې ماته راوړو. بیټلي به ولیکئ، انټر به کېکاږئ نو تاسو سره به ګوګل کې لومړنی چې کوم لینک راځي بیټلي لیکل شوی دی کسټم یو آر ایل شارټنر، دا به تاسې پر دې باندې کلک کړئ. کله چې په دې کلک کړئ تاسو سره د بیټلي رسمي کوم سایټ چې دی هغه خلاصېږي. د دغه لینک جوړولو یوه ګټه خو دا ده چې کوم لینکونه مونږ په دغه کې جوړوو نو د هغه سایز وړوکی وي، او بله ښه خبره ده چې کله مونږ دغه لینکونه په دې کې جوړوو هلته مونږ ته پوره اندازه راکوي چې دغه لینک بیا څو ځله کلک شوی دی. مثال که زه یو لینک جوړوم د خپل یوټیوب چینل او هغه فیسبوک ته پورته کوم نو ماته هلته دا هم ښیي چې دغه لینک بیا څو ځلې کلک شوی دی یا دغه لینک ته څو کسان او څو ځلې ورداخل شوي دي. نو د دې ډېر زیات ګټې دي، هلته پوره معلومات موږ ته راکوي. کله چې تاسې داخل شئ نو تاسې ګورئ لیکلی ګیټ سټارټډ فار فري، په دې اپشن باندې به تاسې کلک کړئ. کلک کول نه وروسته به تاسو سره بله پاڼه خلاصه شي. دا د دوی ریټونه چې تاسو کولی شئ ویې ګورئ، خو موږ دې ته ضرورت نه لرو. لاندې راځو، دلته وګورئ لیکل شوی انټرسټډ ان اور فري پلان ساین اپ فار فري. له هغه نه وروسته به تاسو سره دغسې یوه بله صفحه خلاصه شي. تاسو نه پوښتنه کوي چې دا تاسو څه لپاره استعمالوئ، فار ورک استعمالوئ، پرسونل یوز او که بوت. نو پرسونل یوز به انتخاب کړو او دلته به تاسې ورته ورکړئ خپل فرست نیم، زه ورته ورکوم ایملیار، او لاست نیم به تاسې ورته ورکړئ هسې چې ستاسې هغه به تاسې ورته ورکړئ. وټ آر یو لوکینګ ټو ډو، دلته به تاسو ورته انتخاب کړئ دا تاسو څه لپاره استعمالوئ. مثال ورته سوشل میډیا مارکیټینګ، ډیجیټل کمپین، دا څنګه چې تاسو غواړئ دا تاسو کولی شئ ټول ورله انتخاب کړئ، او یا هم هغه شیان چې تاسې غواړئ کوم شیان چې تاسو غواړئ هغه به تاسو ورته انتخاب کړئ. نو تقریبا ما ټول انتخاب کړو او دا تاسو کولی شئ سکپ هم کړئ، خو زه انتخابوم سیف باندې کلیک کوم. نو دا تاسو ګورئ چې موږ سره به دغسې انټرفیس راځي او تاسو له ډیمو هم درکوي چې دلته تاسو کولی شئ لینک کریټ کړئ، او دا زموږ هغه ټول د بیټلي چې کوم فری ورژن دی د هغه انټرفیس دی. زموږ ایمیل لا کنفرم شوی نه دی. کله چې موږ ایمیل خپل ایمیل اکاونټ خلاص کړو نو هلته به موږ ته یو ایمیل راغلی تر څو موږ خپل ایمیل ویریفای کړو. فی الحال هغه پرېږدو، خو بیا تاسو به خامخا خپل ایمیل خلاصوئ، کوم ایمیل تاسو ته راغلی هغه به تاسې ویریفای کړئ. زه دا کلوز کوم. نو دا شو موږ سره زموږ د بیټلي اکاونټ. اوس چې موږ کله لینک جوړول غواړو د هغه موږ سره دا طریقه ده چې مثال زه راځم دلته یوټیوب ته، او یوټیوب کې زه راځم خپل چینل سرچ کوم. نو دا تاسې ګورئ زه خپل چینل ته راغلم او دلته چې مثال دا زما چینل دی، غواړم چې د دې کوم اډرس دی موږ سره د دې نه یو لینک جوړ کړم. دا تاسو ګورئ موږ سره ډېر غټ اوږد لینک دی او غواړم د دې نه خپل ځان ته یو ښکلی لینک جوړ کړم. زه دا کاپي کوم. کاپي کول نه وروسته به راشي همدغه بیټلي چې کوم سایټ دی دا تاسو خلاص کړی دی، البته دا تاسو کولی شئ موبایل کې هم خلاص کړئ. نو دلته موږ سره ګورئ کریټ اپشن دی، په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. کلیک کول نه وروسته بای ډیفالټ موږ سره بیټ ډاټ لی انتخاب وي
یعنی دا مونږ سره هغه کسټم لینک دی چې د هر لینک سر کې راځي. نو دا تاسې کولی شئ په خپل زړه بدل هم کړئ. مثال که زه غواړم دلته aiwastic.pashto.com هم ورکولی شم د دې bit.ly پر ځای، خو اوس یې نشم ورکولی ځکه مونږ فری استعمالو او هغه لپاره به تاسو پیسې ورکوئ. نو مونږ ته هم دا فری هم کافي ده. او دلته راځو او خپل دغه URL پیسټ کوو. پیسټ کول نو ورسته به راشي دلته کریټ باندې به کلیک کړئ. که کلیک کړئ او که نه خپله جوړېږي، خو چې کله نه جوړېږي نو کریټ باندې به تاسې کلیک کړئ. دغه لینک چې تاسو جوړ کړو دغه دې لپاره به تاسې یو نوم ورکړئ. مثال زه ورته ورکوم چینل لینک، او دلته به تاسې ګوره دا موږ سره دغه لینک جوړ شو. دا بیټلی چې دی دا به پکې موجود وي او د سلش نه وروسته بیا تاسو کولی شئ په خپل زړه چې هر څه ورکول غواړئ هغه ورکړئ. مثال زه ورته ورکوم aiwastic 2000 دغسې ما چې ورکړو. نو اوس دا چې کوم سیف باندې کلیک کوم. زمونږ دغه چینل کوم لینک چې هغه کریټ شو، تاسو کولی شئ دې ځینې کاپي کړئ. که دې ځینې نه کاپي کوئ نو بیا تاسو کولی شئ دلته وګورئ چینل لینک په نوم باندې موږ سره دغه جوړ شو. اوس چې کله څوک راځي او پر دغه لینک باندې کلیک هم کوي نو دلته تاسو ټوټل کلیکس ښایي چې څو ځلې کلیک شوی دی. اوس تاسو کولی شئ همدغه لینک دا ګوره کوم یو چې دلته لاندې جوړ شوی دا ګوره که زه راشم او براوزر کې دلته پیسټ کړم، کله انټر بټن کېږم نو ډایرکټ به زما هغه ویب سایټ خلاصېږي. نو دا تاسې ګورئ ډایرکټ زما ویب سایټ خلاص شو. همدغسې تاسو کولی شئ انلیمیټډ چې څونه لینکونه جوړول غواړئ دلته راشئ او لینکونه جوړ کړئ. تاسو ته به لینکونه هم جوړوي، تاسو ته به ستاسو د لینکونو هغه د کلیک کېدلو اندازه به هم تاسو ته ښیي. نو په دغه طریقه تاسو کولی شئ چې کسټم لینکس ځان له جوړ کړئ. خپل کوم لینکونه چې دي هغه کم واړه کړئ، د هغه چې کوم تعداد دی د حرفونو هغه کم کړئ او ډیر ښایسته ښکلي لینکونه جوړ کړئ له ملګرو سره شیر کړئ. او بیا هم دغه شیر نتیجه وګورئ چې تا تاسو شیر کړی او څونه کلیکس یې اخیست، یعنې څونه کسان هغه لینک ته داخل شوي. نو تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.